तड़ीर मलकरो सर यूएसए वाला अकाउंट थे यूके वाला अकाउंट थे मतलब बकम की क्रिएटिविटी प्रोग्राम बीट ऑप्शन थे खुदागो वीडियोस मखे तनजी तो परन वीडियो के दरदा सी वीडियो एडिटिंग दरखेम चा वीडियो सस खे जोय सस पे वीडियोस बनी व्यूज हम राजी और सस रिकॉर्ड बम मखे तजी ग्रो की गिबा तड़ीर मलकरो दा अकाउंट सस खड़े हो और तखली वीडियोस खे जी स्लो मतलब लिप सिंक दा वीडियोस और तखे जी या प्रदे डाउनलोड की अगर तखे जी सस दा सी किस वीडियोस मखे जोय कम ची ट्रेंडी अगर ट्रेंडिंग वीडियोस और तखे जोय या दा सी वीडियोस और तखे जोय ची पाई किस क्वेश्चन ही खलक में बतास वाली जैट कमेंट्स के ओकल जैट कमेंट्स تاس ویڈیو فار یو تزی تو پرن ویڈیو کے درتا زکہ طریقہ خیما غدانا تاس بر چالے یو کوسچن کڑے آ کے اسلامی کی یا جرنلی یا سپورٹس پر بارے کی دا کوسچن تاس دخل کنے پی ویڈیو کی کڑے بے مور سلور اپشن زور کڑی اغو بم کی داغین صحیح جواب ور کئی ردی بہ زری بہ ڈیر کمنٹس رازی او تاس ویڈیوز بم مخی تزی او پتہ سے قسم ویڈیوز بارے نہ سواڑی زیات ویوز رازی تو داس قسم ویڈیوز بم تیارو سنگ داس قسم ایڈیٹنگ بم سنگ ولے شو تو پرن ویڈیو کے دا طریقہ در خیما رازی طریقہ در در خیما گتا سو چینل نہیں سبسکرائب کڑے خما خای سبسکرائب کئی او پر کمنٹ کی خما خا وے چ تاس دا طریقہ خوا خشوا او کلا مطلب دغه شانی کنور سا اپشنز تاس چاله ور کوي هغه اپشنز به تاس ویل کی تاس په اډ ډیزاین باندې ویل کی دلته کی ستر رااله دغه شانی کله تاس د پوسټ تیار شي تاس بیا په سیو باندې کلیک کی بیا تاس بیا په سیو باندې کلیک کی کله تاس سیو کی بیا راشي کیپ کټ تا کله هم تاس کیپ کټ تر راشي او دا کوېشن تاس د خپل ګلری نه راوخلې په کیپ کټ کی ادینه تقریبا یو منټ کوېشن جوړ کی مطلب چې دا یو منټ ویډیو ځکه چې یو منټ فلس ویډیو کمی هغه سره مونټایز کی ادینه ما یو منټ تاس کو پرې کوم بل اډیټینګ کو چر دی مطلب دا ټیک ټاک د پاره کو دلته کلیک کړه اسپیکټ ریشو زو پرې باندې کلیک کم بیا باندې ټیک ټاک باندې کلیک کم بیا باندې ټیک باندې کلیک کم دا کوېشن و شو دا بزله ریسایز کم کلان دی اوپر پکې تاسو زړه رنگ اخو دل غواړي اوب کم تاسو اخو دی شي او بیا پکې تاسو بیک گراوند میوزیک اډ کړئ بیک گراوند میوزیک په موږ څنګه اډ کو دلته کې په اډیو باندې کلیک کم کلیم په اډیو باندې کلیک کو بیا په ساوند باندې کلیک کم دلته کې تاسو ټیک ټاک نه ډاونلوډ کړئ اوب کم اډ کولای شي ا دې سره سره دلته کې بزله سرچ کم چې اسلامیک بیک گراوند میوزیک وا اسلامیک بیک گراوند میوزیک سرچ کولو کله پکې تاسو بیک گراوند میوزیک اپلای کړئ بر ډاونلوډ بٹن دا تاسو ډاونلوډ کړئ دغه شنی ویډیو تاسو ډیلی خې جوړ ډیلی دو ویډیوز خې جوړ ان شاء الله تاسو ریکارڈ مډر زر ګروشي تاسو به کې اسلامي کوېشن هم کول شي د دې سره سره به تاسو جرنل هم کول شي د سپورټس په اړه کوم سرم کول شي مطلب اوس پی اس ال روان دی نو تاسو به کولای شي دا کلیټ د چا سره دی او بیا به اپشن زور کوي نو خلک به ډېر کمنټس کوي نو تاسو به اکاونټ مخې ته ځي او تاسو به ویوز هم راځي او فالوورز به هم راځي دا شین انفارمټیو ویډیوز ضرور زره خې جوړه د زما چینل له سبسکرایب هم کوي او مخکې ملګرو سره شیر هم کوي چې سم رخ کولای ریسپانس پی راځي هغه مربزه تاسو له خپل خپل ویډیو سازو